دا پرچی راوړی دا وی دی عوامو ته دې خبرې درخواست وکړي چې دې وګو ځای دې دوه باندې صفای دې موږ تاسو خیال ساتو صفای په حدیثونو کې راځي چې دا مهم ایمان دی مخکنی خلکو به کپڑے زړې باندې خو پاک پوسته ده د صفای دا یو ډېر دی چې کوم ځای عمل دی ایمان چې کوم ځای سره نه خاط او بل دوه زیان دې نه چې کوم ځای کوم وتا سي ته هاي شاده شاده خیر او بل نه ځای ته وو دا خبر دې ملګری خبر کوله چې شنه پر پښتون خوا دا چې دا دا په اړه دې وکړي چې دې په داسې کې ودی او دا په بهترین علاقو کې دا یې ناڅاپه بهترین نه راځي جهاد دې تدې د هغه په داسې کې ودی کراچۍ کې خلک وګور اخلي پکوډه کې ټانکر اخلي پکوډه کې موږ یو ځای کو سپي او پرورډو لپاره وګو کې سکل به میتان کولې موږ ته یو دی امونګه مشکل دی او د شنو په وړو دا مخکنی خبره ده پاک صفاله خبره مثلا د هغه کې موږ دې خبرونه نه وکړو بل تنزانیا د تلو درېم ځای ته موږ د باران وبوس کړي وبد اسکل نه لري چې څونه ملګرو ته دې تا ته داسې باندې ملایو چې نه کې نه برابر دی او ته بیس کې بوتل وایو په بس کې په 500 روپے باندې ته یو ګلاس په بس کې الله په خو نه خو دې لا کرا کړي خو دې مونږ کرا کړي مونږ او تاسو خیال ساتو چې دې وو دې ځان ځان ساتي بل په دې او د شنو کې شنو غزای کیږي جوالې بیان کو دي نبی رسول اسلام په کم دوه باندې با او دس کولو وي دا هغه دوه کې دا او دس په به چې کم دې هغه نه پړې او تقریبا 850 ګرام په دې جوړې د کیلو نه په کم وو باندې نبی رسول اسلام په او دس مو خو دې کاندې نورو دې وتر په خپل باندې پیو دې له وجنا کوشش کولو د صفایم کوشش کول او بل دوه دې ځان کوم دې کوشش کول نه سره بل لا پام نه پر کتنه راځي.